اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. هیله لرم زما خوږو مینوالو چې روغ جوړ به وئ. نن در سره یو دوه غزل وړاندې کوم. هیله لرم چې ستاسو به خوښ شي، خو د غلطۍ بغنه خاړم. غزل دی څه ځینې کسانو خو وطن تباه کړو، ځینې کسانو خو وطن تباه کړو، د غدارانو خو وطن تباه کړو. دلته پنځه په بلا اوښتي وي بیا، دلته پنځه په بلا اوښتي وي بیا. د شیطانانو خو وطن تباه کړو، چې خوښه یو وي پلار یې بل ته ورکي، چې خوښه د یو وي پلار یې بل ته ورکي. داسې پلارانو خو وطن تباه کړو. ملا د هر چا نکاح څه لکوي، ملا د هر چا نکاح څه لکوي. د ملایانو خو وطن تباه کړو، د غریبانو حق یې ټول وخوړو، د غریبانو حق یې ټول وخوړو. دغو خانانو خو وطن تباه کړو، چې خوله کې دوه ژبې لري کماله، چې خوله کې دوه ژبې لري کماله. داسې مشرانو خو وطن تباه کړو، چې خوله کې دوه ژبې لري کماله. داسې مشرانو خو وطن تباه کړو. د ول غزل دی څه د سپینو خولو باندې ادوار مه کوه، د سپینو خولو باندې ادوار مه کوه، ځینې کیسو باندې ادوار مه کوه. نن سبا هر سړی مطلب یاري کی، نن سبا هر سړی مطلب یاري کی. د یارانو باندې ادوار مه کوه، هسې نه چې بې کپنه لاړ شي، هسې نه چې بې کپنه لاړ شي. خانه پیسو باندې ادوار مه کوه، په تویزو باندې چا یار خپل کړی، په تویزو باندې چا یار خپل کړی، په تویزو باندې ادوار مه کوه. مور مې ویل چې چېرته مړ دې نه کي، مور مې ویل چې چېرته مړ دې نه کي. داسې غلو باندې ادوار مه کوه، زیشان کماله چې ترې تیل سسیږي، زیشان کماله چې ترې تیل سسیږي. داسې ډیوو باندې ادوار مه کوه، په تویزو باندې چا یار خپل کړی، په تویزو باندې ادوار مه کوه، په تویزو باندې چا یار خپل کړی، په تویزو باندې